السلام علیکم دوستانو، زه یم نعیم خان. تاسو ګورئ د کویټه موشن څخه دا ویډیو. دوستانو بیا په یو د ښایسته ویډیو کې در سره حاضر یم چې تاسو ته زه د ښکاره کوم د سیبو باغونه، د سیبو درختې او ښایسته ښایسته جنت رقم ځای چې نن جون دی. په جون کې میلمانه راغلي وو، ما ته ویل لمونځ دی ځي ته بوځئ چې هلته درختې باغونه یې لږ مې ساه خلاص شي، ولسا مې بندوي. نو ما ورته د ځئ تاسې بیا یم نو را مې وسلو، هغه به هم زه تاسو ته د ښکاره کړم په ویډیو کې. او تاسې که زما په چینل باندې کوم انډوالان کوم ویور نوي دي، هغو ته زموږ لخوا دا ګزارش دی زموږ چینل سره سبسکرایب کړي، لایک یې کړي او شیر یې کړي چې بل وخت لپاره زموږ هره ویډیو تاسو ته ورسیږي او د نور ملګرو پورې ورسیږي. تاسې وګورئ چې دا ځای دی کله جنت وایي. وګورئ د ښایسته ښایسته سیبان. نو ګوره ښایسته ښایسته ګلان دي، هغه دي سیبان دي. ناستې دا بل حاجي صاحب هم میلمه دی، ناستې اخوا ته حسن ناستې د ټولو زموږ میلمانه دي د کویټه موشن. دوی مې راوستي دلې. نو تاسې وګورئ چې کوم ما تاسو ته ویله د سیبو، زردالو او د سنتروزو درختې دي. تاسو مې راوستاست د سیبو درختو ته. ډېر ښایسته سیب دي، شین کلو دی، دې ته شین کلو وایي. او دا د شین کلو درختې دي او ډېر ماشاءالله زبردسته. او هر درخت باندې بیخي ډېر ډېر زړېږي. دا وګورئ درختې زنډکې دي، بیخي ډېر دي پکې. نو د خدای پاک یو دی ښایسته نعمت دی دا سیب، چې سیب اکثره ډاکټران وایي دا د زړو مریضانو دپاره ډېر ښه شی دی او باید یې هغه ډېر استعمال کړي. دا وینې تاسې وګورئ یوه دانه دا سایډ کې چې راځړېږي دا تاسې وینئ دا دا چې ده الوچه ده. او وګورئ دا د دې درخت سره وشي کول، دا په دې درخت کې ول. نو دې شکولي دي الوچې لاندې شکولي دي، مطلب په یو دانه دانه کې پاته وله، پاته به یې اکثر یې شکولي دي. او وګورئ دا دا الوچه ده، دا ټول د الوچې درختې دي، ټول د الوچې درختې دي. ډېر خوند کوي. خدای پاک دا سیب کړی دی، ډېر زبردست خوند کوي. دا د الوچې درختې دي ټول.